پاکستان د بهرنیو چارو وزیر وې اسلام آباد په افغانستان کې د امریکا د کامیابۍ لپاره لار پرانستې ده او په دې برخه کې ډېر همکاري کړې ده. وزیر شاه محمود قریشي په واشنگټن کې د متحده ایالاتونو سولې په انسټیټیوټ کې خبرې کولې چې اسلام آباد په افغانستان کې پر روان جنگ کې نه یوازې دا چې د امریکا لپاره میلیونو ډالر سپم کړي، بلکې پاکستان د امریکا بریا لپاره لار پرانستې ده. قریشي ویلي دا غیر عادلانه ده چې د افغانستان د کمزور حکومت فساد او په حکومت کې دننه په اختلافاتو باندې پاکستان ګرم بلل کیږي. هغه وویل چې پاکستان له افغانستان سره ښې اړیکې غواړي، افغانستان یو مستقل هیواد دی، هغوی تصمیم نیسي او پاکستان یې درناوی کوي. قریشي وویل پاکستان به له خپلو ټولو امکاناتو کار واخلي چې طالبان د سولې خبرې وکړي. قریشي وویل چې په سیمه کې ځینې نور لوبغاړي هم شته چې ښایي د هغوی لومړیتوبونه جلاوي، مګر امریکایي چارواکي ایران او روسیه طالبانو په ننګه او ملاتړ تورنوي. قریشي ومنله چې په وروستیو کلونو کې د اسلام آباد واشنگټن اړیکې سختې پیچلې وي، خو اوس د یو ګډ هدف لپاره کار کوي چې سوله، ثبات او ګډه همکاري رامنځته کړي. ولسمشر ټرمپ تیر کال د افغانستان او جنوبي اسیا لپاره خپله تګلاره اعلان کړه. له پاکستان یې پکې کلکه وغوښتل چې یا دې په خپله خاوره کې ترهګر وځپي او یا دې هم وشړي، خو پاکستان دا تور نه مني چې ګواکې په خاوره کې ترهګر شتون لري. کابل پاکستان تورنوي چې افغان طالبانو ته په خپله خاوره کې ځای ورکړی، هغوی پالي او د جګړې لپاره افغانستان ته استوي.